السلام علیکم. نن بیا په دې انټرسټینګ ویډیو کې ستاسو د ټولو خوش آمدید. په دې ویډیو کې نن موږ جوړو په ایم ایس ایکسل کې ډیټا برث شیټ، هغه هم ډېر په سمپل طریقې سره او په ایزي طریقې سره. ډېر خلک وایي چې زموږ به لکه څومره عمر وي او موږ به خپل عمر څنګه کاونټ کړو که نه، هغه هم سم په اسانه طریقې سره که نه. هغه موږ په ایم ایس ایکسل به اوپن کړو. په دې کې موږ بلینک پیج راواخلو. دا موږ څه کړو، 5 سیل به څه کړو، موږ هغه به مرج کړو 5 سیل. په دې کې موږ ولیکو ډیټا برث شیټ، ډیټ آف برث. دا بس موږ سلیکټ کړو او الیکشن به انکریز کړو او سټایل به چینج کړو. سټایل به موږ دا راواخلو. دلته کې به اوس موږ ولیکو نیم، دې بل سیل کې موږ ولیکو ډیټ آف برث. په دې بل سیل دې کې اوس موږ ولیکو چې پریزنټ ډیټ، پریزنټ ډیټ. دې بل سیل کې اوس موږ ولیکو چې ایج ان ایئر او دې کې موږ ولیکو چې ایج ان منت. دې بل سیل کې موږ ولیکو چې اینډ ډے. دا اوس موږ څه کړو، آل ټیبل به سلیکټ کړو او دا به آل بارډر کړو. صحیح ده، آل بارډر باندې به کلیک کړو. په دې کې اوس موږ نیم ولیکو ثنا، صبا، عظما. دې سیل کې اوس موږ څه ډیټا برث لیکو، ساره چې لکه کله پیدا شوې ده، دا په 12 تاریخ سلیش 12 میاشت سلیش او 2007 کې دا پیدا شوې ده. صحیح ده. او دلته کې اوس موږ 13 تاریخ او 12 میاشت او 2005 کې دا پیدا شوې ده. او سبا چې کوم ده دا موږ سره په 1 میاشت کې په سلیش په 1 تاریخ په 2 میاشت کې په 2001 کې پیدا شوی دی. صحیح ده، 2001. دا اوس موږ پریزنټ ډیټ کاونټ کړو که نه. نو پریزنټ ډیټ په موږ موږ د وینډو او سیمي کالم سره شارټکټ موږ راوستلی شو. صحیح ده، وینډو کنټرول او سیمي کالم سره موږ شارټکټ ډیټ موږ راوستو او لیکلی هم شو. دلته کې اوس موږ سره 1 میاشت او 10 تاریخ دی. دا زموږ سره اوس موږ کته منډي ډرایو کو. دلته کې اوس موږ لکه ایئر راباسو که نه، چې لکه ساره د څومره عمر ده از ایکول ټو ډیټا ډیپ. دا به ولیکو. بیا موږ بریکټ واخلو او څه به وکړو، ډیټا برث په سلیکټ کړو، کاما به واخلو، پریزنټ ډیټ په سلیکټ کړو، بیا کاما، بیا ډبل کاما. په دې کې اوس موږ وای سلیکټ کړو. وای به ولې سلیکټ کړو؟ ځکه چې موږ ایئر راباسي. صحیح ده، ایئر کاونټ کړو. بیا ډبل کاما، بیا بریکټ بند، بیا انټر. موږ سره دا په 2007 کې پیدا شوې ده، 2024 دی که نه، 2026 دی. دا موږ سره د 18 سال شو. صحیح ده. دې په عمر کې لکه څومره میاشتې راغلی دي هغه به څنګه کاونټ کړو. نو از ایکول ټو ډیټا ډیپ، بیا بریکټ بند کړو، بیا به څه وکړو، ښه سمپل طریقه ده. ډیټا برث په سلیکټ کړو، کاما، بیا به پریزنټ ډیټ سلیکټ کړو، بیا کاما، بیا ډبل کاما. په دې کې به اوس موږ ایم سلیکټ کړو ځکه چې موږ منت راباسو، بیا ډبل کاما، بیا بریکټ بند، بیا انټر. د دې په عمر کې راغلی دي 200. د دې په عمر کې چې میاشتې کمې راغلی هغه دي 225. صحیح ده. خو اوس پکې ورځې څومره راغلي، نو از ایکول ټو ډیټا ډیپ. بیا موږ څه وکړو، بریکټ په واخلو او بیا به سمپل هغه ډیټا برث سلیکټ کړو، بیا کاما، بیا پریزنټ ډیټ، بیا کاما، بیا ډبل کاما. دې کې اوس موږ ډي سلیکټ کړو، بیا ډبل کاما او بیا بریکټ بند، بیا انټر. دا زموږ سره دې میاشتې راغلی. دا موږ کته باندې ډرایګ کولی هم شولو. دا ولې زموږ سره سم نه راغلی؟ ځکه چې زموږ سره دا 2 نه دی، دې سره 0 نشته.
دا زموږ سره وشولو لکه سارا ده هغه په 2007 کې پیدا شوې ده او د 2026 ده نو دا موږ سره 18 سال شوه او دلته کې بس موږ سره بله صبا ده هغه په 2001 کې پیدا شوې ده هغه موږ سره 25 سال عمر دی صحیح ده دا به موږ سره سمپل طریقه دله اوس موږ فارمیټ ورکو دله به موږ بلو کلر ورکو او دله به یلو کلر ورکو صحیح ده اکو اوس کوم د چا یا کوسچن وي یا د چا څه ډاوټ وي نو په کمنټ کولی شئ صحیح ده دا موږ څه کوو مرج کړو دلته کې موږ سره څه دا خط دا کلر به موږ څه کړو دا وایټ کړو نو په دې به کلیک کړو او وایټ پې کړو دا موږ انکریز کولی هم شو اوس لږه غټولی هم شو ډیټا بر موږ سره پوره جوړ شو صحیح ده او زما داسې د یو وړوکي شان ته ریکویسټ دی چې دا ویډیو لایک کړئ او شیر کړئ او دا چینل سبسکرایب کړئ الله حافظ